سمرا احواله میکی پکې ښه اړیر مې نو کته به امبر دې صحیح ده وړ مې را واسطه پکې وړ اړیر مې جی جی وای نه سمجه مې پکې واسطه ها صحیح ده صحیح ده تاسو وګورئ نو څنګه راځي وګورئ والا نه نه لایف نه نه مړه لایف پیانه کیږي هغه صحیح دا وګورم نه مړه کیږي ارزه نه راکس راکاږي دارک زه درګه را درګه ما بیا لنجه جوړیږي زه او کینا مار
सही मुंह पे जानू जी कम कम दे पाके हाँ ऐसा कैसे जा दिया तू बोले नाराज है हाँ नोरो ಅಸೋ
خیر دے خیر دے شکیل کاکا اے شکیل کاکا سیدی سیدی خیر دے خیر دے پرے جی جناب رو جو پاسے ماں جڑائی ہے جمروتا اے جمروتا Gracias.